السلام علیکم د کندهار ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو په دې لږ جوړ رو خوش خوشاله بیاس او تیر اونۍ مو په خیر تر شا پریښې او نوې اونۍ مو په خیر را پیل کړې دوستانو زمونږ رحمت خاکسار یو ځل بیا ستاسو په درانه جوړ کې حاضر سویم په دې لږ زمونږ اتیر خبرونه ستاسو د خوش وړ ګرځېدلې دوستانو دا چې نن زرا وتلم قرار قرار د شار پر خوازم د دوستانو سره به وینم د ملګرو سره به وینم د شاریانو سره به وینم یو ذهني سوال دی کچیر چا حل کوي نو هغه دی هغه کامیاب دی او کچا حل نه کوي نو دوستانو بیا به زه درته حل کوم نو را سره واوسئ خپرونه جریان لري ورور جانه نوم دې نوم خیر الله خیر الله جان وروره شایې شکر دی شایې سیرت قربان سم څنګه دی کاروبار شکر دی الحمدلله شه دی ستا پان شه نو یو شه به خندا خبرونه ده په دې خبرونه کې زه ستا څخه یو ذهني پښتنه کوم یو ذهني سوال دی کجراتال کې نو ستا د خوش سندره بم درته نشر کو ذهني سوال دی چې چې هغه کم شی دی چې ته خو هغه ډیریږي زه پرم هغه ډیریږي و هغه چې مثال د خبرو اوس موږ ډوډۍ وخورو لږېږي چې زه وخورم یا ته وخورې هر یو چې وخورې هغه ډېرېږي دا څه شی دی یو څه په زوره وږغېږه چې ږغم دغه وکړم څه فکر پکې وکړم ښه لس ثانیې وخت لرې هغه چې ته خورې ډېرېږه و هغه چې ته وخورې ډېرېږي ډېرېږه عقل دې عقل یا عقل خو نو نه دی ورور جانه یو بل چانس هم در کوم پروا نه کوي ښه مې څه ویلی یا ډوډۍ خو بېښه نه ده وروره ډوډۍ خو څه مخورې الله یا باد لره وروره کور جو ودان تشکر خیر اوسې اورورا نوم جی شیرالی شیرالی جان اورورا د چاکلیټو دکانداري جده اورورا څنګه جی چاکلیټونه وځي بالا شدي د اختر شپې دي ورځي جی بالا شریږي خلک وړي د کی د اختر میوه د پاره بشریدانی د کی جدي بل یو ډیر ښه بس خدای دې اختر په خیر کې یو شه به خندا خبرونه د پدې خبرونه کې زستا څخه یو ذهني سوال پښتم کجی ال کوي ستا د خوش سندره به درته ښیر دو او کجی ال نه کوي نو بالا خپل چاکلیټ ځ خرڅوا ساو د فوټبال سترګو نو یو سوال دی چې هغه کم شی دی چې موږ تاسو وخرو موږ او تاسو خرو هغه ډیریږي دا سپاله خوشې ما ولا کړو چې موږ ته خور ډېریږي یا نو ستانو چې نو وای به ما پښتنه نه مو دا سپاله روزه موږ نه مکتب ویلې دي نه مو سبق ویلې دي چې اوس په مکتب کې موږ ویلې وای اوس په کتاب کې موږ ته معلومه دي دا شی وای یو شی خو یاد کړه یو د خپل یو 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 هغه فکر خو وکړه چې شې دي چې ته خور ډېریږي او بابا قربان او بابا بیا یو چانس بل دار کوم پروا نه کوي بلاګنو یا به ورجی یا به ډوډۍ یا به دغه نو بشیر شي نه ستنه خو یې دغه ډیر ژب دغه کیږي نه یو شی به یې هاو یو شی به الله یا باد لره قربان اورورا نوم جی می محمد محمد جان اورورا څنګه د دکانداري بس شکر شکر الحمدلله گزارا کی ها و شکر کرنتین په شپو کې خنو خامه خاط د بازارونو او دکانداران یې سره کمزوري سوله و څنګه د اختر شپې د وس کاروبار نه کې بجنی ولې د کیا شکر زاس څه شوی از ډیر ش ډیر ش یو شه به خندا خبرونه د پدې خبرونه کې یو ذهني سوال در څخه کوم کجی ال کی محمد جان اورورا نو ستاده خوش سندره به درته نشر کو او کجی ال نه کې نو خپل دکانداري وکه آماده آماده هغه کم شی دی چې موږ تاسو وخورو او دی ډیریږي ال تا ګوره کوم شی چې موږ سره دی یوه مثال خبره ډوډۍ د وی خرو خلاص او بو وچ شو خلاص دا بیا کوم شی دی چې مثال خبره چې موږ یو خرو هغه ډیر سي نه پېژنم بیا هم ته نک یو فکر وکړه آلته وګوره نه پېژنم بیا هم ته نک خو یار اکر وجنګ او شه نه راځه نک کوشش وکړه لږ یو شی خو یاد کړه الله ته مسوامه بیا هم کوم شی دی چې ډیر لري چې وی خو نه پېژنم بیا هم
لږ نه پوهېږم. پروا نه کوي، کوشش خو وکړه. راته څه وایې چې موږ وخت غوړېږي؟ اوا نه پوهېږم. ازا سيدي سيدي الله دې کامیاب لره محمد جان خیر وسه. اورور جان نوم دې؟ نوم یې ګل احمد. ګل احمد جان اورور د شش ایسته دکانداري خو جوړه کړې ده، نو په دا شپو ورځو کې ودونه ډېر دي که یا؟ ودونه نه انشاءالله، بس دا شپو کې څه نا څه بس ته خو ډېر نشته، د اختره بعد پوره سیزن دی، اختره بعد شروع کېږي، د اختره بعد ستاسو سیزن پوره کېږي. یو ښایسته موټر راولم مثال د خبرې، زما د ملګري زما د انډیوالې واده هغه په څو ګل پوشکۍ راته چې ښایسته یې وینې ښه جوړې انشاءالله. ښایسته ګل پوشکۍ ستاسو سره ډېر مراد کوو انشاءالله، چې تاسو غواړې هغسې ډیزاین جوړو انشاءالله، ستاسو سره ډېر مراد کوو. قربان جسم الله جغه مراکو. پروش کال خو نو جان راتلله نه په دا شپو کې راتلله که یا د اختر وروسته؟ یا د اختر وروسته راغله. د هغه دپاره هم تاسو ډېرې امادګیانې نیولې وه؟ دا امادګیان خو مو نیولې وې، خو بدبختانه چې کرنتین کرنتین او کرونا د لاس ورښتیا هم کنې موږ امادګیان نیولې دي. خیر خدای مهربانه دی انشاءالله، د اختره بعد کار نه کوي. توکل پر خدای، خدای مهربانه دی. دا در څه تېر شوله وای د شپې وروسته سهار خامخا سهار کېږي که یا؟ نو ورور جانه، یوه شیبه خندا خپرونه ده، په دې خپرونې کې به یو ذهني سوال در څخه وکړم پوښتنه. که چیرې تا حل کوي، ستا د خوښې سندره به درته نشر کړو، او که دې حل نه کوي نو بس بیا به زه ځم خپل پر لاره. آماده؟ هو آماده. نو هغه کوم شی دی چې موږ او تاسې وخورو هغه ډېر سي؟ موږ او تاسې وخورو هغه ډېر سي ډېرېږي. بیا هم یو لږ فکر خامخا سوم وروراکه جان، عقل خدای را کړی دی، بیا جنګو خامخا هغه ورنږدې خو به سی که اوکې ونه وای دغه که چار جوابه که به در چار جوابه دا خو بیخي زه دې لابند کړم. دا چار جوابه نه دی وروره، اسانه پوښتنه ده وروره. نو کوم شی دی بیا هم یو شی خو یاد که؟ هغه شی چې موږ ډېر دغه خورو او ډېرېږي. موږ چې هغه کوم شی دی اوس مثال د خبرې کباب وي خورو خلاصې، چبلي کباب وي، پلو وي، کورمه وي، چاینکۍ چې موږ یې وخورو هغه خلاصې، هغه بیا کوم شی دی چې موږ تاسې وخورو هغه را ډېر سي لږ په زوره کوم وګډېږي؟ یاره نسم کولی چې دا دغه بیا هم یو شی خامخا به یادی، داسې خو دې بیا زه نه هیله کوم. بیا هم ورور جان نوم دي؟ احمد شاه. احمد شاه جان ورور د چشو دکانداري د خیره سره؟ لبنیات پی بس دا لبنیات اچار مسخي او بچي او چاکلي په دغه شان فرسته څنګه د دکانداري د مثلا په دا کرنتین کې خونو حالات ډیر سره خراب سول، کاروبارونه ډیر کمزور سول، اوس خو بیا شکر دی د اختر شپې را نږدې دي، څنګه دی په دا اوس سودا به نک سره سم سوي دي؟ بالا خوشي دي، خو بیا هم دا چې نه دي لکه د پخا پر کم ده، خو بیا هم شي گزاره کوي، شکر الحمدلله گزاره کوي ډیر ښه. احمد شاه جان ورور یو شپه خندا خبرونه ده، په دې خبرونه کې یو ذهني سوال دی زستا څخه کوم، کچیر پکښ کامیاب سول نو ستا د خوښې و سندره په سندرغاړو کې د چا سندره ډیره خوښیږي؟ ولا سندرغاړو خو ګرده ښه دي، خو بس دا چې ته مینه وایې هغه بیا څوک؟ زه مینه وایم، بس دا د شپون جوړه صدا کریم جان ښه دي. ښه کریم جان ښه دي ډیر ښه. نو ذهني سوال داسې دی چې هغه کوم شی دی اوس خو مثال د خبرې چې موږ یو شی خورو هغه لږیږي، دا بیا کوم شی دی چې موږ یې وخورو هغه ډیر سي؟ چې موږ یې وخورو هغه ډیر سي؟ وا ولا که څه درته وایم نو بیا هم نو ستا د خوراکي دوکان دی نه، خامخا یو شی به داسې په ذهن کې درځي که یا؟ چې یو شی خورې هغه یو شی دی، هغه کوم شی دی چې موږ یې وخورو هغه ډیرېږي؟ هغه ډیرېږي؟ وا ولا که څه درته وایم نو اوبه به یې؟ اوبه به یې؟ اوا یا بیا هم نکي فکر وکړ اوبه نه ځي؟ یا اوبه خو نه ځي ښه د خوراک په شانو کې دی. وا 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 ښه یو شی دی چې وی خوري هغه ډیر ځه الله دې غم راکو احمد شاه جان ورور، خدای دې خوشاله لره، ډیره زیاته مننه.
اجي صاحب نوم دي ما نوم تري علي دي اجي صاحب یو ذهنی سوال دی یو شیبه خندا خبرونه ده په دې کې به یو ذهنی پښتنه در څخه کوم یو سوال در څخه کوم کدی حل کی نو استاد خوش استاد وختو د زمانه ده د بیت لاجان او شامد دغه هر سندره چې تا غوښتله ستا په خوش به نشرو یو سوال دی هغه کم شی دی چې ته خوره او دی ډیریږي زه خوره به هغه دی ډیریږي دا څه شی دی دا نو بس هغه مې واده نو نو بس څه شي یا ته مې کې فکر وکړه اوس پټاټي نه مثال پیاز دی چې میدا کې ډوډۍ د هر شی چې خوره هغه لږیږي اماده کم شی دی چې ته وخوره دی ډیریږي ډوډۍ نه لږیږي ټوډۍ نه لږیږي پټاټي نه لږیږي ګرد عمر مست چې راغلی ناشتا ته وته کوي یا نو هغه بیا کم شی دی چې ته وخوره دی ډیرسه چې زه وخوره ما ډیرسه وا بل نو چې خدا غټو دی دا لا پټاټي ډوډۍ دی یا پټاټي دې دوستانو خدا دې غم مرکو اجه صاحب شکر مننه الله جواب ورکړي اورور جان نوم دی نومي علي احمد دي سلامونه تاسو او د کندهار ژوندون رادیو تلویزیون ټول کارکونکو ته وایم پام دې لم دي جوړو قربان دي سم علاج غمونه مراکو خوشاله و وسه علي احمد جان د شش دکانداري د خیره پنچر مینه خو ما ولید نور ام کاروبار سره که دغه د مټرانو پنچریان جی او چیل جی دغه سامان لا جی دی نو خو ځین شان جی لرو هغه خو لرو جان جی لرو ډیر شه ډیر شه د ورځې سو پنچریان در ترازه نو خپل نصیب ته ګورو نو جار څوم په نصیب سی یو ګرد نصیب رسید د نصیب بل ابد یی څوک نصیب شه پنچری په سونه سی نو داسې د مسیکل د په شل غوانی جی د مټر د په جی شنو بل داس ټیر ته ګورو جار څنګه ټیرو جی کاریا ساخي ډیری جی کله آسانو لړ جی داسم کای کله کله چې د دکانو مخته یو می خو ز چوی موټر پنچر سي زبه پنچر روي سه کزم مي خو غرزم داز څه خبره منير خانه کدا س دي بل يو په نصیب سه وي خدا س کار مون دي کړي خپل نصیب خپل الله يغه مرا کو د مي ټوکه مي ودر سره مي کړل مرته مال مي جي الله يغه خوشاله لره يو شبه خندا خبرونه د پدي خبرونه کې يو ذهني سوال دي در سپشته مي کجی چیرې حلقي نو پجیله جی افرین کیمرې ته وګوره کجی حلقي ستاده خوش سندره به درته نشر کو او کجال نکي نو بس دوبای به درته کوچ ډیر پنچریان ونی سه د موټر سکلانو د موټرانو د او پټرولم خرڅه و باندې و بس خدای دې پرس کو روزي کې برکت درو اچو نو ورور جان پښتنه دغه ذهني سوال دغه دی هغه کم شي دی چې موږ یې اخرو هغه ډیرېږي دا به زه منیر خان انکه درو اجن نه سلام دوا شانه په در یاد کم پدات وو شانه کې به ان شاء الله خامخا یو شي یار چې ته دوا شانه ده خامخا یو به یي یو به داسې چې دا خبرې چې مړو ته څه کوو چې ار څه کوو درغه ډیرې شي هوا یو خبرې چې کې دا خوم ډیرې لري شام شه یو به دا یو بل بس مانه خیال چې قسم سره یو خوري یا داس مانه وو یې بل به دا غم یو خبره سره ورځي شه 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 یعنی بخي سنجيري لكدا زاي و ايراد نو من نو كبي ادا نو نو غا ول سوال دا خبري جي جي دا جي ارس مرته سغه کو دا ديري شي يا غم ندي زاي بل شانس بم دركم پروانك نو منيره خان دا خو ما يو وخت پر رسني کي دا راديو دا لاري جواب کړي دي خدا غا دا خبر دا راکلي نو نه سمایلي جي تس بل شي ورته انتخاب کړي کسنګ کار نو دوستانو علي احمد جانم ناکام سو په دې لږ چې بلواري رازم د خیر سره دی به آمادای آمادګی به نیولې نو الله دې کامیاب کړو ورو ورو خوشاله وسلام علیکم دوستانو دغه هغه شخص دی چې زبه نوم نزنې پښتمه تاسو پیژنې محمد اکرم لاروی لاروی صاحب ډیر تکړه دی په تمثيل کې ما سره ډیر رولونه کړی دی اکثره وخت زه د تاثیر لاندې راسم نو نن به لاروی صاحب د تاثیر لاندې راولو لاروی صاحب خدای مراوله خدای دې په شادار ولې څنګه یا جوړو خیر خو راته دي ښه شکر الحمدلله خدای دې غمونه مراکو لاروی صاحب یو شبه خندا خبرونه د پدې خبرونه کې یو ذهني سوال دی کجیال کوي نو ستاده خوش یو سندره به نشر کو کجیال نه کینو بالا به زم درسخه اجازه ده هغه کم شی دی چې موږ تاسو خو را دی ډیریږي دا خو کامیا بی ده کامیا بی ده کامیا بی چې خوره هغه ډیریږي یا رسول الله روي صاحب نیکی ورنځه
ها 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 دوستانو کامیابی نه ده د لاروی صاحب د زړه د پاره مې خبره درته وکړله نو بل بیا مې فکر کولای سه شي چې وخره ډیریج دا به ذهنیت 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 علم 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 یا غم نه دی خو ډیریم بیا مې وصل لري لکه دا ځای کابل دا په زیاتې د نیم ساعت لار ده شه او په تیارې کې ادا کابل لار خو نو موږ تاسو سره معلومه ده چې څنګه ده پر شو ځای بیا د لست کې کوه دا ګرد لار جوړه ده جوړه لار ده ورور داسې ګل مالا پر کشکړې ده جوړه ګل مالا کړې ده دیواله ستاره روان سي بس نیم ساعت کې بس حالت په کابل کې بناسه تورې وشنی بچ وا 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 دوستانو بس دا د لار جوړه سوي ده دعاوې کوي چې نورم جوړه شي مننه لار وای صاحب قربان شکر مننه الله جا با سلامونه وایم ورور جان نوم دې نوم خدای داد دی خدای داد ورور د چش کاروبار کوي ولا ز خپل تربار کاروبار کوم بس په تربار باندې اخته یم د خپل کارو کس ډیر خوشاله يم ډیر شه ډیر شه سوداوی دې څنګه دی ورور جان بس شکر دی الحمدلله ذل جلال خپل نصیب رسیه ولا خدای شکر دی شکر شکر مگر مې سیزن دې د بنډیو د بانجانو د رومیانو د ګرد کنداري جاوه وو دا ګرد بس کنداري دې ټډې عمر روان دي نو دا وز از موږ څه وطني رومیان و شکر دي خپل وطن نه مو ورسېدل شکر شکر بس خپل وطن ما ډیر باندې خوشاله چې خپل آباد چي لري رشام رشام بس علاج زموږ وطن آباد کې تر سو موږ بلې واته اړ نه سو ارسه چې خپل د وطن مو زه خو وایم موږ د هغه زایت د خیر سره ورسېږو چې زموږ سلام خلک غشتنه وکړي د رومیانو د بینډیو د بانجانو یعنی زموږ کاروبار دونه پرمختګ وکړي چې نور ملک سره لامج خپل تولیدات ورواستو نو ورور جان یو وخت خبرونه ده یو شپه خنده په دې خبرونه کې زستا څخه یو ذهني سوال پښتم کته چیرې ال کې نو ستاده خوش سندره به درته نشر کو قربان سم خدای دې غم را کو نو هغه کوم شی دی چې موږ خرو وعده دی کمیږي توبه نو هغه کوم شی دی چې موږ خرو هغه ډیریږي هغه کوم شی دی چې موږ خرو هغه ډیریږي دا چې موږ ته څه خرو هغه ډیریږي هغه ډیریږي وا یار دا تاسو څنګه پښتنه راځو کله خو به خدای کم سوال یا ځهنی سوال راځو کې چې هغه د پښتنې جواب دی خې ممکن دی نو یعنی نسه مالا ولا یعنی نسه مالا ولا شه دکانداري خو د سړک پر غاړه ده یو او پاشي یو شي کیر د شهروالي له پاسه شکر دی بس د شهروالي والا کور ودان نه باندې ګرځي هر وخت موږ ډیر مننه زنه کوو ډیر تشکر زنه کوو چې دی الله پاک در دغه اندازې رسول جنور جون خدا پاک پر مختاق ورکړي ډیر خوشاله یو او ډیر شه پاکوالي کوي دغه چې موږ تاسو کوم ځوانان یا بیا باکی کی یا مقصد یا پر سړک باندې یو شی او کچرا وغورځي نو دا ډیره غلطه ده باید موږ تاسو شرط ته نه پټول وکړو وا شهروالي والا نه باید موږ په ټول موږ تاسو په ټول امکاري وکړو په دا پرین په ګاډه په خپل سړک باندې باید موږ ډیر خپل پاکوالي وکړو ډیر شخ خدای دا ورور خدای غم مرکو بس کامیابی دی غواړو تشکر خیر ورور جان نوم دې کریم الله کریم الله جان ورور داسې سرسبزی ته راغله شینګیا ده نو دلته اصحاب تم ډیره ګټه لري تفریح کړه ده نو د چیش کار کوي ورور دینزور کار کوي ورور دینزور کار کوي ډیر شه ډیر شه یعنی دا وچینزر بله و دا بیا چیر خرڅوي چیر باسي دا بیا موږ سارا سره وړ په شرنان کې پېکوو بیا اوس هندستان ته او وای دوستانو دا غدي زموږ د وطن څخه اوس هندستان ته انزر روان دي موږ سونه به خې په کیسه کې نه دي انزور او نه خرو نه استعمالو خامخه اغوي د جین زره څخه یو ډیر غټه غټه اخلي نو بعد موږ فکر پکښو چې دا د جین زره څخه د چیشه غټه اخستل کیږي تر سوز موږ دولت زموږ تجاران زموږ هغه حکیمان
طبيبان په دې د دې څخه یو غټه غټه واخلي نو تیارې د لارې وړي د کشتې د لارې څخه اند کشتې لاس وړي کېږي اند تیارې د لارې وړي کېږي ش تاسو پرونه کړی د هندستان ته ما دروسه نه کړی ما نور مشران جاګه کړی ش نیت دې د خیر سره ان شاء الله چې وخت بيداس ونی مونږ چولاړ سه اول چیرې زه اور خو نو څنګه کار دی اور خو نو ګرځ شا خو د لګیا نو کارت دې ما ورکو اورې خو نو وای دا تاج محل ډیر شایسته دی تاج محل ته ورځه ان شاء الله چې خلاص اجازه راکې خامخا ورځو کورک مسولاله دا یو شبه خنداخ پرونه دا یو شبه خنداخ پرونه د ورور جان په دې خبرونه کې زه ذهني پښتنه در څخه کوم کجې حال کوي نو ستاسو خوشی سندره به درته نشر کو کجې نه کوي حال نو دا نه بس خپل منظرې کوم ورور مهرباني وکړه هغه کوم شی دی چې وی خرو او دای ډیرېږي وینه به وینه وینه مش خرو فکر انا کوم چې بیا مې بل شی مې یاد کړ وینه خو بیخ دونې لري لکه دا ځای او زوته چې وی خرو ډیرېږي اوا نه سم کاوه جواب نه سم درکړ شش بس الله دې آباد لره کور دې ودان وره خوشاله اوس نومو زمانو ماج فیزلا اج فیزلا صاحب الله مو خوشاله لره سو وظیفه لري بس وظیفه مې نو د غازی پارک مسول ډیر ش ماشاله ډیر کاروم پر کړی دي زبل وخت هم راغلم غازی پارک ته دا شوس شنګیا ډیر د زنګو وی اج منظم سیوی دي کارګران ډیر دي نو علاج تاسو ته خیر در کی چې دلته مو هغه دغه کسان پر کارو درولې چې هغه دغه ځای څخه خپل عیال د پاره نه پکه برابرې کور مو ودان یو شپه خنده خبرونه د اج فیزلا صاحب پدې کې یو ذهني سوال دی زستای څخه پښتنه کوم کچیر تاسو الکی نو تاسو د خوشی وسندره بم نشر کو تاسو د پاره نو آماده یاست د خیر سره بل ان شاء الله آماده خو نه داس نی ډیر ګران سوال یم مسلمان ګران سوال نه دی فیزلا صاحب ډیر اسانه سوال دی کومه برخه کې دی د خوراک په برخه کې دی اسلامي پښتنه ده دینی پښتنه ده نو هغه کم شی دی چې موږ خورو او هغه ډیرېږي دا خو نو څو شان په ذکر راځي لکه اسلامي خارو چې اوس ګوره زده کړ د علم چارسه ډېرې چارس نو چې تاسو دغه ته اوس خورم غواي کنه واس یا دا خو نه دی نور نو بل نو اوس په مثال خبرې د سترګو جد دی چې شته ګوره صحیح دی ډېرې جبرور چارسه ګوره شته جد ډېرې کمیز نه او ورشتام نو چې زه دا سوال لرته وکم اوس څو چانس زه لرم په دا سوال کې یو دوه درې څنګه و دوه درې چانس خو چې شیر کړل یعنی په دوغه کې نو په دوغه کې خو نو بیا هم ته لږ فکر وکړه ورنږدې یې ډېر ان شاء الله نو روژه به دوستانو اج فیزلا صاحب چې دی ګټونکې بیا به اوس حساب مسره په والا ډیره زیاته مننه علامه آباد لره تشکر روزه چوخره کفاره ډیرېش دی وی روزه شپه ته روزه بیا کفاره لري نه بله و دا به چې په اسلام کې دا کار څوک کوم نه کی چې وی خره روزه افرین ډیر شاج فیزلا صاحب دا چې تاسو د زموږ د پښتنې هغه سوال مرال کی ګټونکې سوالس او بل تر څنګه تاسو دا شایسته دلته په غازی پارک دغه زایم شایسته کړی دی اوازم ما وجه دی اوازم ډیر شایسته نو الله دې تاسو ته خیر درکې دا د وطن خدمت دی چې دلته ځوانان راځي کوچنیان راځي د جمعې په ورځ د جمعې په شپه هغه ساعت تیریږي او دا شایسته ځای ده چې بیا راسي او د اعصابو هغه سور ته وایي اعصابو ته هم ډېرې ګټې لري نو ډېره زیاته مننه د کندهار ژوندون ټلویزیون قدرمنو لیدونکو په دې اله چې زموږ خپرونه ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې دوستانو دا چې زه ډېر وګرځېدلم په ښار کې د المرو ته نو زما ډېره ګرمي وسوله زه کرالمه دلته په دا هاوس کې هاوس کې یو څه به ځان یخ کړم وبه لمبېږم دوستانو دا چې ګرمي ده او زو ته ولو ته ډېری خلک روان دي کوچنیان هم روان دي خو هیله کوم د ټولو هغو څخه که چیرې د چا وبازي نه ده
ګر سره جو بوت ځانو راچی کوچنیانو خو چې بیخي د علاج ځانو نه راچی نو دوستانو دا چې د خبرونه اخرینه شی بیږي ترې وبلی دا شایسته خبرونه زمونږ رحمت خاکسار ستای څخه اجازه غواړم تاسو به دا شایسته سندره را سره واوري او زه به ولاړ سم د خیر سره او واستو وبلم بیږم ری بار پم پسنا سوالی سوالی تاسو په وسه وڅپم سوالی سوالی